چې په دې کې یو بل بل نمونه زمونږ د پاره ده، هغه دا چې سبحان الله ډېره خوندوره خبره دا کار الله په تقدیر کې ولې لیکلی ور، الله په هر کار کې حکمتونه دي. رب العالمین موږ ته دا خو غواړي چې چلی زده کوي د دې پیغمبر نه، خو هغه څوک دي چلی زده کوي د چا چې ډېرې ښځې د یوې ولدې چې څه تسي سیټ ته، او دا چې د کومو نشتي نو دوی دې د فایده یې دږي که مستقبل کې سره وي. د کومو چې ډېرې ښځې دي که چېرته د دوی مینه د یوې سره زیاته وي نو هغوی د دې پیغمبر نه طریقې زده کړي چې د نورو ښځو سره بیا جنګ څنګ تېروي. ولې ولې به دا خبره وکړه؟ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د عائشې رضی الله عنها سره مینه د دې نورو سره د مینې نه زیاته وه. دا موږ ته اله پته ولګېده چې کله عائشه راله که چېرته د عائشه رضی الله عنها پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه وي واده کړی نو بیا خو موږ ته پته نه لګېده چې یو خاوند د یوې ښځې سره ډېره مینه وي، او دا د زړه خبره ده، غیر اختیاري ده، په دې کې عدل او انصاف هم نه کېږي، نو دا خاوند به څه کوي او آیا الله یې په دې رانیسي او که نه، دا موږ ته پته نه لګېده که نه. تاسو سوچ دی زما دې خبرې ته، معمولي د الله کارونه معمولي کارونه نه دي. نو موږ ته پته ولګېده چې مینه دي د یوې زنانه سره د زړه نه، او زړه زموږ په اختیار کې نه دی، نو څه به کوو؟ هغه موږ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ژوند نه، هغه موږ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ژوند نه دا خبره ایزده کړه چې دا به سیچل کې او سیچل به نه کې. او د زنانو په منځ کې عدل، دا خبره منسوخ ځایونو کې ذکر کړې ده چې د زنانو په منځ کې عدل په هغه کارونو کې پکار دی چې هغه اختیاري دي. هغه څه دي؟ اختیاري. غیر اختیاري کارونو کې عدل نشته. غیر اختیاري لکه د زړه مینه شوه، بل څه کېدای شي؟ بس نه، د زړه مینه د غیر اختیاري ده. بل دې څه کېدای شي؟ ګوره لکه یو زنانه ده، هغه د خاوند دومره خوشحاله ساتي او دومره مینه ورسره کوي چې دې کله هم د هغې سره ملاویږي، د هغې ته موسکي. ولې موسکي؟ ولې خوشحاله؟ څوک ورسره محبت ډېر کوي؟ ښځه ورسره ډېره کوي. او دا نورې چې کومې دي د هغې په شان نه دي، آیا دی به اوس دې ټولو ته لازم یو شان خوشحالېږي؟ او دې ټولو ته به لازم یو شان موسکی موسکی کېږي؟ د بعضو هغه مخونو ته چې سړی وګوري، سړی ته جګړې چغې چغاري درایدي شي. شتي بعض کسان عدل کوي، هغه نمبر وکړي شپه به دي څه تېره شپه د دې بعضو سره چې شپې روانې ته به وي چې لکه پړی دی او تا چولې دی او راکاږې، خو هلته عدل دی کې دا خبرې ده؟ دا خبرې ده غیر اختیاري دي، ځکه چې هلته هغه بله زنانه دومره محترمه ده، د ده دومره قدر کوي، د ده دومره خیال ساتي چې دی راښکو دی ځان ته، د زړه ځان ته مایله کړې. او دغه بله چې دغه بې ادبي کوي، هغه ګستاخي کوي، هغه جنګ جګړې کوي، نو د خاوند زړه د هغه ځینه رو رو څه شي موړ شي، نو دا غیر اختیاري خبرې دي. یا لکه یو سړی د خپلې ښځې سره میلاو شي د شپې، او د مینې محبت چې څه دي هغه کوي، د یوې ښځې سره چې کوي خون ولډېر وکړي، د بلې ښځې چې کوي خون ولډېر نه ورکړي، دا غیر اختیاري ده. څه دي؟ دا غیر اختیاري. په دې کې عدل او انصاف نشته. عدل انصاف په څه کې کوي؟ اختیاري. او په اختیاري کې په څه کې عدل او انصاف؟ غیر ضروري شیزونو کې. لکه اوس یوې ښځې وایي چې زما په سر دړ دی او ما له پینډول ګولۍ راوړه، ته به دوه ډبې راوړې؟ څو ډبې به راوړې؟ ولې یو تاسو په رښتیا دا مسله ګورې، اکثر عوامو ته نه ده معلوم وایي چې څه شی راوړې یو شان، څه شی دا خو ډېره ګرانه شو چې هر شی یو شان نه، غیر ضروري. لکه زه اوس په لاره تېرېږم، یو ځای کې مې جوړه ولیده ډېره مزېدار ده، یره چې دا ویسم اوس دا وړي، دا ته غیر ضروري کار کې ټول لبه وړي. هغه یوې ما ته ټلیفون مثال کې وکړو چې پیزار مې شلېدلي دي نشتي،
نو چې راتلې مال او سره پیزار راوړه اوس به څه کوو؟ دغه یوې لبه وړي کنه ټولو له دغه یوې لبه وړي ولې؟ ځکه چې د هغې ضرورت دی او د هغه نورو ضرورت نشته. نو دې کې لږ سوچ پکار دی، په دې باندې ډېر ملګري هغه نه دي پوهه.